سجدې په وخت کې چې سړی د بره نه راښکته شي او سجدې ته ځي په دې کې یو عمل مونږ کوو چې دا سنتو خلاف دی او مونځ کې پکې نقصان پیدا کېږي هغه دا دی چې کله سجدې ته روان شي نو لاسونه به خویې نه بعضې خلک که تاسو کړي د لاسونه به داسې کې و سجدې ځای ته به ورسي دا صحیح نه ده صحیح طریقه دا ده چې ته راښکته شوې ډایرکټ لاسونه د سجدې ځای ته ویسه ډایرکټ راکاږې ځان پسې مه دا خو ته پکې لوبې کې یو دا دویمه دا چې سجدې ته لاړ شي نو دا لاسونه د دې ترخونو نه به ستا جدای دغه سنګرې به ستا د پتونانو نه جدای او دا ځایونه دا به ستا د ځمکې نه اوچتې دې ته سجده وایي سجده په اوو شیونو باندې کېږي دوه لاسونه مخ دوه خپې د ګوتې او دوه زنګونان نو اوه شو دې اوو باندې سجده کېږي او ته چې داسې سجده ولګې چې ټول وجود یې د یو بل سره نښتي او سجده دې وکړه نو دا خو سجده نه شوه دې ته نبي علیه السلام فرمایي مفهوم مبارک یې داسې دی څوک چې دغسې سجده لګي چې لاسونه یا دا سنګلې راغونډې دي طرفونو پتونانو دې ته نبي علیه السلام د سپي سره تشبیه ورکړي وایي دا داسې دی لکه سپی